هر کار په زمواره یو ځای واله خپل ولکه ته څنګه ته خو د وای په ځای خر رانی ولم کنه ولکه ته دلته سکه ما مول غخونه کتلو خو دې خوار نه کړګه خدای چې بلځ کې مې د لاس نه دی ور کړی ګوره دا زما په خور لو شو دی و چې په خور دی نو شي نو غاخ پینه ګوره پوه شو خو په زمواره دې له در کوم ځړیا د دې په غاخ کې سنشته یو بس ته خچاره یلکه خرڅه خچاره چی شه ده خو ډارک سلام وایه کنه نه نه خرڅو مې نه دلته می مقابله لره ایسته ده خو د مقابله څوک نشته نو خرڅه ولاړ لکنه په دې سره غرمه زلې و نه شوې ما چې دلته می ودره ولې یلکه وروره به پاری سره خپل اخلاق چلاوه زما په خیال کې څه دی غرمو له ولې کړې ها یلکه غرمو نیم له ورا کړې دي خلکو له ونه کړه مهر یو راضی پسو ده او پسو ده یو سړی به نه کوي پوښي او ته ماته چې بے پاری سړی مرګری په دې وخت کې زمنګا سیزن نه ماته بسرجی و دا 18 گریډ افسر نه په دې وخت کې زما دبدبه سی واده تب زما سره په ادب او په احترام خبرې کې الله پاک هر چاله مقور کوي او نن موږ له مقرا کړل چې موږ په تاسو باندې یو دونی زی او چت یو د خیر سره دا راته و چې باټا ریټ د ته ویما او کده خزو هغه ریټ د ته ویما یو د خبره د سره وکما او کده سار نه د ماخام پورې وبکی بیا کو صفا خبرې کوا نه نرور ته هو 18 گریډ نو ته هو 22 گریډ افسر خو صحیح ریټ را ته وایا چې پڅو دې منګ هم له شلو روپو لا غټل اخلو ځان له مسلمانانه خدا را ته وای سرجی چې دا څورې دې پڅو بس ملګری د چل لګنا چې باټا یو ریټ 150000 روپۍ به ته لګي او په مزغو کې بنور کښې نه وای کو خوخی روپۍ را کوي او کو نه خوخه دا میله پورا ډکه د پوښوي زه او تاسو ته پوسونه کوي اغستو والا پکې نشته حاضر ټیک ته زیات چیر پینه کو په 150 زما شو خدا خلو له کولا کو چې دا غاخونه یو ګورو اے ملګری خله خو معمولی خبره ده ډاکټر لې بوز پوښوي د نظر ټیسټ ولا موکا ایم آر آی سی ټی سکین هر قسم ټیسټونه ولا وکا او که په ګردو کې معمولی ګټي وي کنه نو بیا هم زموږ زمون هر کار په زموږ یو دای والا خلا ولکه ته څنګه ته خو د وای په ځای خر رانی ولم ولکه ته دلته سکه مړه مال غخونه کتلو خو دې دې خوار نه کړګه خدای چې بل ځکه مې د لاس نه دی ور کړی ګوره دا زما په خور لو شو دی و چې په خور دی وشي نو غاخ پې نه ګوره پوه شو خو په زمواره دې له در کوم ځړیا د دې په غاخ کې سنشته یو بس ته تباری چې غاخونه خو راته تاسو نه خې خو بیا به زما یو خبره منې څه خبره به زستا منم ها خوګ را دې خوګ وایا څنګه څه سوچ ته وکړو اے د دو خبره ومنه ستا د غوای خواسیم کورونه مات شو او بیا د سوان کړی دی یو غاخیم ماته خیر دې ستا پکیم پیدا د دو دا ومنه اے بس ټیک دې زستا سومنه مخ صحیح ده بس صحیح ده ځا څوره دغه سوري ته وټړه او ما چې ته څوې پاره باندې کار شروع وکا ورځه الکه مرګری دا سروه دا خرص تیارا نه نه دا خرص نه ده دا خو ډیر قیمتي غوای دی جی 15 خو دی ګولډ میډل غټلی دی پوه شو د ترشل کول شي دی غوبل کول شي دی یو کول شي مړه د 10 کارنامې دي کنه چې په دې باندې پوره یو کتاب لیکل کیږي او دا دومره خصوصي غوای دی چې په سواد کې د کې وانس کې کاروم کړی دی مړه امیر شیخ خو خلو سره پوه شو پر تو کا غوندې کمیس په سره او ودا د خرص ته چې د خرص نه ده نو چی شه ده خو د خرص نه ده نه اله که ډیر خراب به پاری ده کنه سر نه ډورو خبره په خپل کې نشته اله که کارو با خو په لا خو کې جو ده خالص ته خلې نو سپی دانګي مسلمان خو خپل په طریقه روغه خبره کوا زړه مطمئنه کوا زه خو کته اړیان یم چې دا لا څنګه انسان ده مرګری ډیر مزاخره تخکاری ما خوستانه د څاروي ته پوسو کو او تا دومره خولي خولي خبره وکړه یاره د څاروي په څو ولګي ګوره امیر صاحب د قانون مطابق غرمه دي کبي ل راغلې نو د بي ریټ په ته وي مجي اخيري به تا ته دا په 170000 روپي ولګي پوه شو زم څاروي غسول راغلم اخيري په 155 ورکه ګوره مرګري د مخامخ دوه کسان ولاړي نه په 165 باندې د سار نه ماته مينتونه کوي پوه شو خو اخیری مو ته 170 ویلی کستا په دغه 170 خوخي جورا شبوي زه کنه دغه الکان نی ورشه ته پوستیو که په 165 باندې خپې ماتې شو خپیا السلام علیکم مرګری وعلیکم السلام امیر صاحب خیر برابر خیر دی جی خیر دی په دې غوي تاسو سره خول نه را
ودي يارا د دې بيفاري او هو د دې نو تو بي وباسا د سهار نو ورته ولاړیو په 170 باندې کلک شو دم په دقه تاقه شانتي میخي واله دا مخامخ غرب او خو زیو دې خپل جبین نه خو زیروره ما وته 165 ویلی او د خپل نه کمیږي او شو تا وته څو ویلی ما ته 155000 مالا لیوانه امیر صاحب خپل سړی زما خبره ومنه دې میلې ته لاړ شه خپل خپل څوري پکې میلاویږي په دڅه کې سړیا قلارېږه ته ما سید ورلام یار سلام علیکم زو ورزو علیکم سلام دا سره تخکاری چې دا سروې ډېر دوارې دي دا رزیلان تی ماز غلې او دا سروې دو پخپل علی خپل ټلګرو ترنګو کا چې هغه سوي مرګری راغله میلی تھا خود لکه سروې ولړل په 170000 روپۍ باندې وای واو کسان وتر سار نه ولړلی خو سړې نه کمیږي او سروې دا وارې دي نو تاسو نه خو خضرای ولا ما ٹھیک السلام علیکم وعلیکم السلام امیر صاحب په 170 زمون شکه نه یار مړستا سي دي خلو ته وګوره واغستو ته وګوره سار نو په شيري کړه ما شيري شيري وکړه نو سار نه خود ته مونږ ولاړ یو وسته دل ورکو یار بس دل یې ځکه ورکو چې راغی مالی ریال نه راکړو په شي پیسې را الله کړې اته چې راځو ورته ځان زړه غواواله ځاس زړه می خواله دا ډوکو کاړ والے په شي دې سي سار یو تاسو په دل هغه بل جانم مې یا ولکه ته دې څو یې مانه مونږ ته څو نه انتظار وکړو روپې زما په لاس کې د چای مسلمان بس ٹھیک تھا غاخ خدا اسیم نخے پر 150 زمنگ شو کلان دے خرچ شو ہم زمنگ دے کبان دے خرچ شو ہم زمنگ دے جو بس پدق باندے خبر شو ہاغ سوری تے وتڑا او تک خبر شو زما استاد ٹھیک تھا بس تا چ ما تسوی اغا شانتی بکوم کلان دے خرچ شو ہم استاد ٹھیک تھا بالکل بالکل او کبان دے خرچ شو ہم استاد زما دے سر اللہ واس دے دی سوری تے ودرو ما بس دقه سوری تے ودرو او تاسو بکم زے ولاڑی بس من بم دقل تک یوزا بس صحیح دے علکه نور خبر پریدا خدا را ته وایا چې منی او کنه منی یرا منم دی کوشه نو بس زمنګا غشل زر روپۍ ته راوباسا او کار ختم ما اے دنن نباد با من ته سرجوي من ته وای د میلې ګن کپان چې میلې ګن کپان ها وړا کته خپل 5000 روپۍ او ګیر تلان دي کا د سارو گرانی دو اصل وجه هم دادا چې هر سارو دوزه درېزه خرشه وي دي او هر سړی پکې خټیک ټاک منا پکې